جوانا نی احنا حنفی مذهب دیوبندی مسلک لخوا اوران نکیگی. بسم الله الرحمن الرحیم. دیزی پوری مقدماتی تفصیلی خبری تاوست ذکر شوی دین پس رازو بازی اوسو خبری اگه دی چه غیر مقلدین پتور ده اصولو باندی اگه پیش گئی نستا چه کل بحث ور ضرراش بحث و مباحثا دی دوران کی پتور ده اصولو باندی اگه پیش گئی نو پکار ده جتا تر اگه اصول توڑا و جوابات بیا پا ذهن کیوی. نمبر ایک، اولنے سر غیر مقلدین وئی زمون اولنے اصل لارے چمنگ د متفقن علی حدیث باندی ربل کتاب روایت ته ترجیح نہ ورکو او نه د بخاری مسلم په مقابله کې ربل کتاب حدیث مر توجه وکي. اصل کی ګوره یو اصول مجتهدین جوړ کړی دي. مجتهد او مجتهد دې دغه په قران سنت باندې وسیع او دقیق نظر دے نغه پوی یو غیر مجتهد یو لکه دا نه اهلا غیر مجتہد چکل اصول جوڑ کی دا پر یوی مسئلی دا پارا جوڑی ہر مسئلہ کی دا بے بکار نرازی ہر مسئلی دا پارا بدا غو اصول بے جدا جدا بھی زکر دے مجتہد دے نوکار دا مجتہد کے بس تباہی تروان دے لیکن دی کے دے اصول جکر کردی دی کتا سکور دے وئی مونگ دا بخاری او دا حدیث دا مسلم شریف دا حدیث کو مقابلہ کی دا بل کتاب حدیث تا ترجی نور کرو اور نہ دے دوارو کتابونو دا روایت پا مقابلہ کی دبل کتاب روایت مانو دا بکور در پلدینو باباب کی جوڑ کری چونکی در پلدینو روایت پا بخاری شریف مسلم شریف کی رنو تک ترمیزی نے صحیح نے پیش کرو یار مار تا بخاری مسلم روایت پیش کرو دی پا مقابلہ کی دبل کتاب حدیث مانو من تو یہ گئی مطورت جواب اور کورت ادا کہ اصول لی خوبیہ پہ منی سکرم در پلدینو دا پارے دی دا اصول ستا کرٹولو دا پارے کرٹولو دا پارے بخاری جلے 135 قدیمی کی مسلم جلے 133 کے بالا قائم النبی اسم پولاڑا وارا بول کری دیکھ حدیث موجود دے او پناس تباندی دا وڑو بولو ذکر نہ پا بخاری کشترے نہ پا مسلم کشترے حدیث ذکر پا ترمیز شریف بابو نہیں آنی البولی قائمان جلے 109 کے موجود دے نوست پر امت حتی جی غیر مقلل ام دا غصل اختلاف ہوکو اور غیر مقلل بولاڑا میں تیز گئی کہ مناس تھا دا بخاری مسلم حدیث دلتے پرے خود ہو کنا وی آغاز سلی چر تلاڑو. نمبر دو بخاری شریف باب من مزمزا وستنسق من غرفت واحدت بخاری جل 194 رحمانی کی مسلم جل 119 باب صفت الوضو کی حدیث موجود ہے چھ نبی علیہ السلام وسلم پیو چونگو پو بو سرا خلیو پوزیتا بو اچھولی دا گورا اے دغسی دیتا پوزیتا بیو سر اچھولی اور جدا جدا ابو حدیث نبو بخاری کشترے نمو مسلم شریف کیا امام ترمیزی امام شابر امام نقل کر دی ان جماع ہمام فی کب فی واحدن فہو جائزن و ان فرق ہمام فہو احب ویلینا ترمیزی لیک سبا چودا اس دلتیم غیر مقلد پر امت تا چی غیر مقلدیم بخاری و مسلم حدیث بری خودو درہم نمبر کانیو سلیفین علیہ نبی علیہ السلام پیزارو کی منسکڑے بخاری جی لیک سبا 26 مسلم جی لیک سبا 28 بابو جواز صلاة فی نالی ندی اکس دینی بغیر پیزار رو نبا بخاری کشترے نبا مسلم کشترے ہاں ابو داود و ترمیزی کشترے. نمبر چار بخاری بابو بدی لازان سبیک 152 و مسلم بابو صفتی لازان سبیک 164 کی بغیر ترجیح والا آزان دے او ترجیح والا آزان نبا بخاری کشترے نبا مسلم کشترے علان کی رگر جلتی غیر مقلد نشی کے والے دے شیو انتا کی ری خپل مسئلہ کے ترجیح والا ترجیح پیجا نہیں کرا کنم پیجا نہیں کتابوں کی خمی لے رہے مولا سے چی یو زل پا قلار بھی راشی با دویم زل پا زور راشی اگا دگا باندی مولا سے منس کلیماتو باندی نو دا اصل سلور مسائل ورد تا مخی تکیخ و دویل پا دی سلور مسائلو کی تاق بلا سلمات کرد دا سنگا سل شو جیبا سل دے پا دی پوش ہوئی یاد بوی. نمبر دو اصل غیر مقلدین ہوئی کم طرف تا چی دا حدیث و سند زیاد صحیح وی من پاگی باندی عمل کرو ردی پا مقابلہ کی رکم زوری سند والا حدیث باندی عمل نکو بلکہ زیاد صحیح سند والا حدیث پر خود لو داگی پا مقابلہ کی پا بل باندی عمل کرو لدی تا عمل بیل حدیث نویلے کی جواب امام بخاری رحم اللہ فرمائی انس رضی اللہ تعالیٰ حدیث چی پاگی کی رازی چی ورون دا ستر ندے دی پتاول ضروری ندی دا اسند دے نی پیتبار دا سند سر زیاد آلا دے او حدیث دا جریر رضی اللہ چی پاگی کی رازی دا ورون پتاول ضروری دا احوت دے
دا سندن کمزور رہے دا پا مقابلہ کی احتیاط پدی کی رچ عمل پدی ہوش. بخاری جلے 153 جلے 119 رمانی چند دینا معلوم شوا چکم پمونس کے اورون پٹائی دا علی حدیث ندی او سو کے چکلاو ساتھی آگا علی حدیث جگہ بخاری مسلم حدیث باندے عمل کر دیو دے اسے علم مطابق. نمبر 3 اصل غیر مقلد ہوئی کم طرف تچی حدیث زیاد تیمون پاگے باندے عمل کو کم طرف تچی کم پاگے باندے عمل نہ کو. جواب امام بخاری رحم اللہ بخاری شریف جلے 143 اور رحمانی کی سبق 106 باندے عثمان او دا علی او دا زبیر او طلحہ او عبید بن کعب ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ حدیث پک صحابوں نے حدیث نقل کلی دی چپاغی کے راضی کے سکھ دبی بی سر صحبت تو کی او قبل الانزال جدا شی نو غسل نہ پرس کی. لیکن ندی پا مقابلہ کی رابور رضی اللہ تنو حدیث دے چپاغی کے راضی چپتی صورت کے غسل پرس کی اغیم نقل کرے دے نو طولو دغیو حدیث بانی عمل کرے دے اشپک صحابو والا روایت دے ترکرگو ریتا سو ایر مقلن سے کم ترد چا حدیث زیاد تی مون پاگی عمل کرو نو تدلتے ہو گورا غسل والا روایت چی دی اغیو دے او غسل نہ کول والا روایت غشپک دی بدلتی پورا امت پچا عمل کرے پائے او روایت انتا چی غیر مقلدوں پچا عمل کرے پتہ گئے ہو بات ہے خپل اصول لی مات لوے کنا. نمبر 2 مثال پیزارو کی منس کول والا حدیث متواتر دی البانی لکل دی صفت و صلات نبی صلی اللہ علیہ وسلم 70 لیکن ندیب مقابلہ کی پیزارو نہ بغیر منس کول روایت دی تواتر تندی رسید لی پیزارو کی منز کول دا روایات مناسب دا سندن متواتر دے بغیر پیزارو نے دا تعامل لومت پر روان دے تو جو کہ مناسب دلتے بھئی او خبر زبل کو ما اخو بیراغی جوابات کو ما بیا بتا ستلتے ہوئے ما جدا تیر شوی دی دلتے مالی کریم دی زی مختصرن ہوئے مناسب تو جو کی دروس کی تفصیل سرشترے تو جو دیو وئی کنا دا اصل جی بشکی دار دیر پار چی رفو لدینو روایات زیاد تی او دا ترک رب الدین روایات کم دی اول خدا خبر غلط را پا کم انداز تر چی دیو لگیا دی روایت را جمع کئی کہ پا دقا انداز تر تاسو گوری پا سندونو سر را جمع کئی 17-18 سو ترسی گی ترک رب الدین مرفوع موقوب مقتود ریوارا دیو وی وی در رب الدین روایات دا 450 سو دی نمونگوی دا ترک غصو دی 1700 سو بلکہ دینا ہم زیادت ہوئی 1700 1700 زیادتی کہ 400 زیادتی ناول خدا دعوی باطل اس مولانا عبدالغفار صاحبی سے خواہ سندون سرا اگر بھی تعدد سندون سرا نہیں دیتا لے تفصیل تا 750 یا 850 پا اگر را نقل کردی دی اور تحقیق کردی دی کتابی شکل کے وہ چاپ شی انشاءاللہ دا اور دویم جواب دا دے لاول جواب خدا کا سوچ ساوز دا ہم باطل دے جرف اللہ دین روایت زیاد تھی تر کی رف اللہ دین روایت زیاد تھی درف اللہ دین رونا دویم نمبر شیخ علیہ نائی مولا پا آغا زمانہ کی دیو تا جواب ورکڑے ہو تلک دیو خوش ہم سے آغا دا 1857 جنگ ازادی 13 شوالہ سلورنیم لکھ مسلمانان سیدان شیو مونگ تا خلق کوئی اختلاف بولی کوئی نو مونگ اختلاف ندے کڑے اختلاف دیو جوڑ کڑے دے مونگ جواب ورکو دی پاکو صرف دیو پا آغا زمانہ کی اشتہار ولی کو دا انگریز پا ایمہ باندی علماء احناف سے 10 سوالات پار سوال لسلہ سرو بوئی اعلان کڑو دا انام شیخ الہن نائم اللہ آغا زمانہ کی جاگوی خلا گیا جنگ ازادی حالات شروع اگر جواب ولی کو دا ادلہ کاملہ پر ام باندی دیو تا دلائل ام پیش لاؤ دیو چی کم سوالات کلی الٹے دا دیو نا سوالاتو دیو جی کم زگونو کہ 10 روپے اعلان کرو شیخ الہند رحمہ اللہ ہر سوال پر جواب کی جی کم سوال لو کو 40 روپے اعلان ہے عورتوں کو بل پر خبل اصول و شرائط و مطابق منتر دی جواب را کئی تو 10 نہیں 20 لے جاوے ورنہ خدا سے شرماوے بیا دیو 5 سالو کی را دلائی کا میلے جواب بولے کو میٹنگ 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 اخیر کیا جواب ہے ان سے جواب ہو برائی نام شیخ الہند رحمہ اللہ دا ایزاہ الادلہ پا نمان دی دا آگا ترم نجاو اگر بھی تا تمہارا ناقص تھی ناقص العلم دی ناقص العقل لی چی دیو زمان پردو عبارات انہوں نے پوشی دیو وہ پارا بھی سنگا پوشی دا زن تا مجتہدین ہوئی اور بیچ شیخ الہند رحمہ اللہ لیکل وکڑا لے دوبارا تر نن پوری غیر مقلدو باندی اگر جواب کرز دی دارا شیخ الہند رحمہ اللہ کرامت تی تروسا برائنام جواب ہم نے شوئے دا ودید انگریز بچو پاگا وقت کی اختلاف شروع پاس دل را پاس اولی خون غیو یو طرف تے بسی دا بریلیت پیتنا مذہب پنم را اوچھتک لو بل طرف تے بسی دا را اوچھتک لو
فالحمدلله علماء دیوبند ټولو مقابله کړې ده، په میدان جهاد کې هم کړې ده، مناظرې میدان کې هم کړې، تحریری میدان کې ټولو کې کړې ده. الحمدلله علماء دیوبند میدان خالی نه دی پرېښې. نو شیخ الهند رحیم الله دیو ته جواب ورکوي، تاسو چې وایي د رب الهند روایات زیات دي، استاسو دا دعوه خو غلط تر، تاسو خو ناقص العلم یې، خبر باندې نه پوهېږي. ګوره هغه مثال ورکوي، یو سړی دی دعوه وکړه، اوس دا مونی صاحب را پاسي رو دیر مونی صاحب هغه ثمر باغ مونی صاحب باندې دعوه وکړله، وایي په ده باندې زما 1,00,000 روپۍ دي، دلته ما ته راغی وایي په ده باندې زما 1,00,000 روپۍ دي، او په دې باندې 100 گواهان پیش کړل. سو واپس دا ثمر باغ مونی صاحب سلیم مونی صاحب راغی، دې صرف 2 گواهان پیش کړل، ویل په ما باندې رد پیسې وی، زه راغی نه انکار نه کوم، یو گواه دې نه راولي، زه اقرار کوم، مقر یم. خو هغه پیسې چې په 1 تاریخ 1,00,000 روپۍ راکړې وې، هغه ورته ما په 10 تاریخ واپس کړي دي، باقي زما سره دا 2 گواهان را سره دي. نو آیا کم عدالت بر در خبره رد کړي سلیم مولي صاحب چې هغه سره 100 گواهان ور سره دي؟ دغه جج ته په پاگل ویل کېږي، بابا دا و جدا جدا دا، اگر نہ کہ انکار دین د سو نہ راول یو ام دین راول یی اقرار کئ خود دی وس دو په دی پیش کئ مستقل چې دغه ما ور کړی دی واپس. نو دیو چی ورته 400 450 م پیش کو په سبوت باندې خو زم منم در سره خو زم ما دا و دار چې در رسول سم مشه تر وفات پورې نه کړی، سنت نه دی در رسول سم پری خیر تر کړی دی، نو که په ترک باندې یو صحیح حدیث سم پیش کوم نو کدی کیږي نه ورې نه کدی کیږي، 400 د ضرورت دی. او دریم جواب ادار ہے مولا اکڑی سے بھرے، مولا فرمائی یو فیل دے بل ترک دے، یو فیل دے بل دا فیل خبر ہر سو کو رکھے، اور ترک خبر سو کو نا ملین مارچ دے، ملین مارچ دے استاد سو گو رہی پر ایک کال کی 100 روزی 360 پر 360 روزو کی پر پشاور کی دا ملین مارچ یو رز دے، وہ 25 جولائی نا 2019 استاسو ګورئ کانفرنس یو ځل لے پیو ورځ دے موخ کی دو درې میاشتې مخکې اعلان وشو پلان کی تاریخ په پشاور کې ملین مارچ، بیا خبر راغی اخبارونو ولي کل ویلاو تیاری نه ورته شروع دي، بیا خبر راغی وو تیاری نه مکمل کیدون کړي، بیا خبر راغی تیاری نه پوره شو، بیا خبر راغی نن مولانا عبدالرحمن صاحب کی خطاب کړي، بیا خبر راغی کانفرنس په خیر خیریت سره وشو. ګور کانفرنس څو ځل ملین مارچ څو ځل یو ځل خبر ہے سوزل راغ ہے لس اخباروں نے ہر اخبار پنجے پنجے پیرے نشر کو مطلب یہ اوزل خبر دا 50 خبروں نش سو سو ابھی ابھی میڈیا گا نہیں سب گھر سڑی فیس بک ایڈے نور کر اوپر سرگن لکن رسی، لیکن پتی 360 روزوں نے یو رزو بس 359 روزی پتی 359 روزوں کی 359 روزوں کی کیا پر ملین مارچ نہیں کی کل خبر راغ لے سن میں پشاور کی ملین مارچ نہیں کتل ہم نے کم اخبار کی کم ایڈی بانے نگورا خبر دا فیل وی دا ترک نوی اور لحاظ عورتی دا خبر دی غلط رسول اللہ جواب دا دے یو عام عمل لے یو نادر عمل دے ناشنا عمل لے اور تاسو مسپخین سار دلتی منزونو کی چودرے کی کم زنگی لاسو نہ تڑے نامن اللہ دی لیکن کدلتی پکے بیگا تا سلیم مونی سے بوری شیئے تا وڑای والا مونی سے یا غبل ممند والا مولی سے نن مسمخین پا سر باندی لاس کی دی نگا سبان سے کیو دری مدد دین آمد الان دی کوئی چا خبر دا ورکو سکو دا معمول لے لیکن کہ پسر ہے کیو تو اس کو رٹول پشاور کی بخبر سوچ چا مدد سے مثال تالیبان دا غلی جو پسرون باندی لاسو نتلی دی لیو نو تاو گو نمونگ ورطو ہوئی ستاوز دا نشنا عمل لے تا غیر سو خبر رکی چلو بار اللہ خود سلور جوابات زین تراغلا مخیزو دین تیر سے مسئلہ غزان لبے اگر دا ضروری نے دیکھا دے سپا نمبر 84 تراشی اصل نمبر 5 رور سے دی گوری مناسب توجہ ہو کئی دا ناسخ منسوخ پا حوالی سر زابطہ دادا محدثین توجہ ہو کئی مات محدثین اول اغا احادیث نقل کئی چغم منسوخ گڑی سے گنی بیا ور پسی اغا حدیث راوڑی چا غصدی ناسخ دی غصدی گو رہی اڑتا امام مسلم رحم اللہ مسلم شریف صفحہ 156 ماندی باب الوضو امام مسجد النار
د دې لاندې درې حدیث نقل کړی دي چې د هغې نه معلومیږي چې کوم سیزونه اور مسه کړي په هغې سره اودس ماتي. د دې نه بعد باب کې هغه ذکر کړی دي چې د هغې نه معلومیږي چې کوم سیزونه اور نه مسه کړي اور مسه کړي په هغې سره اودس نه ماتي. امام نووي رحمه الله مشهور شاری د مسلم هغه لیکي ذکر مسلمون فی هذا الباب. امام مسلم رحمه الله ذکر کړی دي په دې باب کې الاحادیث الواردتی اغا احادیث چی وارد دی فی الوضوء مما مست النار وضوء مما مست النار کینی چاو دس ور سرم آتی کی برا ہوگو رہے تو دی برا پشاشی باندی سمم قباب الاحادیث الواردتی بے ور پسیکل دی اغا احادیث چی وارد دی بے ترک الوضوء مما مست النار پا ترک الوضوء مما مست النار کی چاو دس نم آتی کی ور سرم فکأنہو گوئے کی امام مسلم رحم اللہ یوشیرو اشارہ کئی دیکھ الا ان الوضوء دی خبر تج بشک او دس منسوخ دے وہذه عادت مسلم او دا عادت دی امام مسلم وغیرہ او دن علاوہ دا نور محدثین من ائمۃ الحدیث دی امام دا حدیث یذکرون الاحادیث التي ذکر کی اغا حدیث يرونا منسوخۃ جوی چ گنی اغی لرمسو ثم يعقبون بالناسخ بیا ور پسیر او دی اغا حدیث چ گنا سیخ مسلم شریف جلد 156 حاصل داس چې امام نووي رحمه الله فرمایي چې ناسخ او منسوخ په باب کې محدثین نه وایي چې دا ناسخ دي دا منسوخ دي بلکې کله چې محدثین د نسخې طرف ته اشاره کوي نو قاعده دا ده چې اول هغه حدیث ذکر کوي چې هغه منسوخ ګڼي بیا ورپسې هغه حدیث ذکر کوي چې هغه ناسخ ګڼي. په دې پوه شوي انشاءالله لس بابونه به درته لس محدثین بخیر چې هغه محدثین اول د منسوخ باب د منسوخ درف الیدین روایت نقل کړي بے پسې د ترک نقل کړي دي اول داسې نقل کړي دي بے پسې دغه لس واړه محدثین متفق دی ودی چې دا رب الله دې منسوخ ګرځي او امام نسائی خو بالکل د نسخې باب لګولې دی او بیا به دې هم بتاسو اعتراض وکړي بیا راځه موږ هم درته بعضې کتابونه وښیو چې لولې د ترک رب الله دې د ترک والا روایت نقل کړي بیا د رب الله دې والا نقل کړي او ته به ورته جواب ورکې وې دومره خر خو جاهل خو مه جوړیږي که نه پوره اول فعل دی بیا ترک دی اول فعل دی بیا دغسې کېدی شي اول دې ترک شي بیا دې فعل شي او سره کې دینې چې نور ته د خبره دی غلطه ده او حالت کې بابور دغه مخکیواله راشي سره نقصان نه کوي. دویم خبر د نسخې اقسام توجه کله چې تاسو وایي چې دا رب الید منسوخ دي ته به شوافی حنابله راځي شي وایي هغوی چې رب الید دي د هغوی رب الید ته منسوخ ګڼي نو ګناهګار شو پلان کې امام شافعي رحم الله فلا او ته د اوسه پورې تقلید په مسله کې چې د شرک ټاپې لګولې درته نه ودرېد اوس دریاد شو مایوسی کې زما دور حدیث کالو دی غیر مقلوب سی اوسې ته مرکز ته ورغلی یو ټول و تختیرا مرکز مونږ ته پریخو 1100 طالبانو ما سره علما او 2300 ادیو مرکز کې مونږ مونږ کو دیو مشران را ولې خو مونږ تل دغه سینو زو د چیلنج ورکړل هغه ورځ کې مونږ خلکو بس کورونو ته مرتلو رسو ته ور او دغه سی روب الله تعالی په دیو ور چولې وو چې مونږ به ورلو دیو بره تخپل مدرسې جمعات پریخو دیو به و تختیرا جمعات مدرسې کې به مونږ 3-4 غټې ناسو دا بچک درک گدر کی والا آخر التر دیو غٹ مرکز دے مسجد مدرسے دا منگورا غلو کتابون امزان سر گاڑی کیا چولی ہو نو دیو و تختیرا غزینا بے یو مشران راولے گا لتر عوام امیانو اگو یو بدماشی شو رو گلو مارتی بدماشی من کوئی کینے مارتی کرا زور خبر شو مائی دوم را کسان ناس دیتا دی دیو تیو وارڈ رکم یو پڑک دیو وی نیخ مڑ بھائی مارتی مولیان دیرا ورز دلتی ریا ما پیو گاڑی دی مونگ سر باس ہوئی دغه سينځو لاړه خره کې مولا مجبور غره واستو معافي وغوښته مجمع به مخه مسو ته مجمع مخه ته ودرېدو بل مونږ نه چیلنج ورکړل دي او نه انده ورکو زموږ بالکل دا کار نه دی. بیا بیانونه وشو دي کې او پنځبره مولا راغلو دا غزي شیخو دغه کې بیان وکړو بل ګورا بل شیخ صاحب به فرمایل خپل شیخ یې دو چې دا غیر مقلد څومره ظالمان دي ودي او متحدیث اوري او غلط ترجمانی کوي چې په یو سنت ژوندې کولو باندې رسول شهیدان اجر دی نو هغه په احیا د سنت باندې یو سنت چې مړ شوی د هغې په ژوندې کولو دي په ترک په تبدیل له سنت خو نه دي ته یو سنت نه واړه بل سنت ته نو دې لګیا وایي رب الدین هم سنت دي او ترکې رب الدین هم سنت نه کول هم سنت دي نو تا یو سنت نه بل سنت ته واړو هغه اجر خو نه ملاوېږي. ما چې کله بیان راغی نو ما به په دم رد وکړ نو ما ویل افسوس دار زموږ خپلو کسانو ته سنت تعریف نه ورځي رب الدین سنت نه دی کوي زما په جګړه ولې اختلاف سو دی سره بیا
سنت دپاره غدرې شرایط بیا ما تاسو ته بلل زویل په تفصیل سره بیان نمر دي سنت او سنت مواظب علی نبی صلی الله علیه وسلم پر غلین سوق مواظبت خو دې بسم الله دې برحال ما تفصیلی خبره وکړه به چراغلو اما سپخین روټې هم نه وخوړل نو ماښام خوځ نه روزته کې نه سو روټې ته نو بیا نور علما هم راغله دا شیخ صاحب هم راغی ما ته وی دا تاسو یو خبره وکړه چې دا رب الدین منسوخ دي ما ته وی دا منسوخ منسوخ مو وایي ما ورته ولې بل په دې شوابې او حنابله عمل کوي نو بیا وایي په منسوخ عمل عمل کوي نو منسوخ عمل باندې خو عمل کول ګناه ده ما ورته شیخ صاحب ته حوی میلې دی بل او الحمدلله شیخ خدا وایي ما ورته امام طاهر رحم الله زمانه مخکې دغه نقل کړی دی اجکل محاکمه کوي د نورو سره نو هغه در نه سیو کومه غل لګولې دلته ما ورته امام طاهر رحم الله په خپل شکل المسلک وو لغې نه راغلی دی هغه ته دا پته نه و چې شوابې په دې عمل کوي دا پته ورته نه وه پتو ور زموستانه ورته خبره تا ما ورته مونږ چې دویم نمبر خبره دادا چې تا تر نسخي اقسام نه در معلوم که تا ته اقسام در معلوم مې وری اعتراض نه کولای اصل جواب ته وزر عالم خپ پوینټ تا د نسخي دوه قسمونه دي سو اول نسخه قطعی ده دویم نسخه اجتهادی نسخه اجتهادی رچ او نسخه احتمالی ویل شي اول نسخه دویم نسخه نسخ قطعی په دغه صورت کې په منسوخ عمل باندې عمل کول ګناه او جرم دی لکه بیت المقدس طرف ته مخ کول مونږ کول دا نسخ قطعی ده دویم نمبر نسخ اجتهادی او احتمالی په دې صورت کې دویم صورت کې هر یو مقلد د خپل امام په تقلید باندې مکلف دی که امام په دغه کې زموږ امام اعظم ونی پرې مله فرمایي منسوخ دي دا ناسخ دي امام مالک رحم الله دغه مذهب دی نو کدی حق در رسیدلی خو ورته دوه اجر مونږ ته به ملوي یو خطا شوی یو اجر خوش تره نو په اجتهادی نسخه کې ګناه نشتره الته هغه سړی د خپل مذهب باندې د عمل کولو پابند بوي که خطا شوی یو اجر حق در رسیدلی دوه اجر خوښ شوی ازنه بیا نه غیر مقلد ته پوسی کې تاسو نه درځي مخ خیر ازي د غیر مقلد شوابه او حنابلو رفل دې مکه پر صفه نمبر 26 کې لاندې وګورئ پیدام کو پیدام کو توجو وکړئ ماته عموماً چې کله تاسو په دې رفل دې نو په دې مسایلو باز شروع کې دیو بتاو سره شروع شي وای حرمینو کې چې کیږي زر بدا فائن ټو نیسي دلته دې رنگ روډ باندې یوځی کې ملمو ما ازما می زبانان چې افغانانو ما سودن روټه کړې و مونږ ناس تقریبا نن 5-6 سال مخکې واقع ده د دې ما سودنه کې یو دو مولیانو غیر مقلد دی و عمره غلا دا غیر مقلد چې و دی اوس په نوم پیژنم شکل نه پیژنم روټه مو خړه غب سبو مو لګو به مونږ ټیم راغی جمعې ته مخ کې شو جمع مو دې کې د می زبان چې و د بیا ټکرا واچو خبره شروع بل چې ما ته ول دیو دا اشاره وکړي او دای وکړو دای وکړو دای د می زبانم افغانې خو ته اوسه پیژنم او دې نورو نه پیژنم نو ما دته ویل زه یو خبره کوم ما ورته افغان قوم ډېر کلک قوم او دیم کلک قوم د دین او مذهب په ول سره دا ډېر کلک خلک دي څومره دنیا رااله زور یې ولګو لیکن د افغانانو دین او مذهب یې ګډوډ نه کړو او تر اوسه پورې درته تاریخ حصه ده دلته ډېر لوی لوی خلک طاقتور راغلي دلته طاقتونه مات شوي دي او الحمدلله د امریکې طاقت هم ماتې ان شاءالله قریب اگر هغې شکست دنیا ته به ښکاره شي ما ورته ویل یار دا به تاسو څه وشو په دې بعضو خلکو به کې اوس در نه بعضي عیسایان شو او بعضي وابیان شو د کومه وبا دي صلیبیانو سره به تاسو راغله په دې بعضو کسانو ټولو نه اکثر خو مجاهدین د جهاد کې الحمدلله جهاد فریضه ژوندۍ ساتلې دې ما ته وایي څوک غوسه شو کنه د چا د قومیت چې وچړې کنه در څوک غوسه ورځي او ما مفته دا ما وایي بس خبره دې خبرې ته را تیار شي زه خبره شروع کړم دې ملاسو دې کله غسې ډډه وهلې وا را پاسې دې دغه سي ما ته وایي نور نه پوهېږم زه چې حرمینو ته لاړم هغه خلکو دار څه کوله ما هم شروع کړم نو که مونږ غلط یو مونږ نه مخکې حرمین والا ته غلط وایا ما ورته ملګری غوسه کېږم ما زه به یو معصومانه سوال وکړم ما ورته ستا دلیل خو قرآن او سنت دي د حرمین شریفین د رقم تر بدریم دلیل راغی غیر مقرر دلیل څو دي حرمین شریفین شته دا وی په دلیل کې
نو بیا خو وایه کنه زمون دلایل درې دي ورسره حرمین شریفین او دی خو لږ ګډوډ شو په دې سره. ما ورته دویم نمبر مولوي صاحب تا حرمین شریفین صرف وسولي ده څوارلس سوه کال حرمین شریفین وګوره دلته اته سوه کال احناف و الحمدلله نواله د ترکو پورې دلته احناف و بیا څلور مسلې شوې دلته بیا چې کله حنابله راغله محمد ابن عبدالوهاب نجدي رحمه الله کله چې بیا هغوی راغله هغوی څلور مسلې ختم کړلې یوه مسله د حنبلیانو یې پرېښوده. مخکې ما ورته وویل تاسو نه نه وایه اوس هم تاسو نه یې ها زمونږ وروڼه دي حنابله دي زمونږ کشران وروڼه دي. نو ما ورته وویل که دا غلط ویره مذهب خو به څلور مسلې هلته نه وې احناف بلته نه وې اته سوه کاله او څلورم نمبر ما ورته درېیم نمبر ما ورته مولوي صاحب دا ستا په سترګو باندې دا پردې ولې وې تا صرف امین او رف الدین وکتل تا نه کتل ته خلکو په نامه په سینو باندې لاسونه نه وتړلي نامه باندې لاسونه تړلي تا نه کته خلک هلته کلا او تا به شانتې نه ولاړ خبرابر ولاړو. ما ورته درېیم ته هلته ونه کتل جمعې په ورځ دوه ځانه کېده ستاسو دوه نه کوئ. ما ورته څلورم تا ونه کتل چې هلته خطبه په عربۍ کې دوه خطبې کېدې تاسو دلته اردو پښتو پکې وایي. پنځم نمبر ما ورته شل رکعاته تراوی نه ګوري حرمینو کې کېږي. اووم نمبر پنځه ټیمه منځونو پسې جنازې کېږي جنازو همدغه طریقه رکمه چې دلته کېږي. اما ورته ویل دا دې ونه کتل هغه حنبلیان دي ریما هم دې حنبل ریما تقلید کوي دغسې یو لس دولس سیزونه ورته ما شمارله. نو ما ورته ظالم بچې صرف دا دوه سیزونه دې وکته او دا لس پنځلس دې نه کاته نو مزدار دې غریبانو بل قسمتي ده او دومره په دوکې کې دا خلک براتلي د سره ځان نه دي خبر مړه او چل خو راځئ مونږ هوکې پرخونه مو وایو چې هغو پرخونه شته دی د دې هغوی رب الدین کې. نمبر ایک پر غیر مقلم بسلور رکاتیز منز کی لز ہے رب اللہ دین کئی او شوافی و حنا بلا بسلور رکاتیز منز کی نا زیر رب اللہ دین کئی شوافی حنا بلا بعد رکاتین رب اللہ دین نکئی بعد رکاتین رب اللہ دین اگوی او منگ مخ کی ہوئے چھو منز کی یو سنت ام پاتی شی دکا منز خلافی سنت گرزی گی دکا منزو تو دیو پنی چی سنگ زمون منز خلافی سنت دے دکا سیر حنا بلا و شوافی و منز دیو پنی خلافی نم بوئے گئی بوئے شوئی بوئے دی اختلاف. نمبر دو شوافی انا بل رب الدین مستحب گنی مستحب کم تاسو ویل دے چې کولو کې ثواب پنه کولو کې ګناه نه او غیر مقلین د فرض یا واجب وای د دین بغیر منځ باطل گنی قرۃ العینین صفحه 71 دغه دی کې رب الدین ته واجب لیکل دغه شیخ امین الله په حق سری کې واجب لیکل د دروس منظر کې مونږ غنی حواله ورکړي دل تر دیو. نو په واجب او مستحب کې فرق شته کنه دیو فرض واجب یو شی غنی ها. نمبر 3 شوافی او حنا بلا رب الدین د خپل امام اجتهادي مسله وای او غیر مغلین دي ته د الله او رسول صلی الله علیه وسلم په مسله وای تاسو ګورئ ته جو یو اې دواله طرف ته دي کنه په کولو په پریښودلو او زمونږ امام ابو حنیفه رحم الله امام مالک رحم الله وی خو یې رسول صلی الله علیه وسلم کړی دی به پریښی دا پریښودل د نسخه دلیل دی اجتهادي په مسله شو شوافی حنابل وی یو فعل دی بل ترک دی په فعل کې بار صورت اجر دی ثواب دی کولے مستحب دی نگوز گو رہا توجہ وکی مناسب دا مجتہد پا مقابلہ کی مجتہد منل پتی کی گناہ شتے خورا محمد رسول اللہ غیر مقلن ورطر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پی صلاح ہوئی دا اللہ رسول پی صلاح ورطا ہوئی دا اللہ رسول پا مقابلہ کی جتر امام پی صلاح منی پتی مشرک کافر سوئے کنشوئے نگو رہا دا ایمو پیمنس کی دا اولاو دا غیر یولا اختلاف ہو چکل ال تلاڑو دا سو کرد اسلام و رکو پر اختلاف شو دا پرخ دے کنا سلورم شوافی و حنابل رب الدین مذہب دا غیر رب الدین مذہب دے دا ثواب پنین سره کې او دا غیر مغل رب الدین شرارت تیر فساد په تور باندې کی توجه وکړي دا غوی مذہب څه دے دا غیر رب الدین مذہب دے ردیو رب الدین ردیو رب الدین تاسو ګورئ توجه وکړي. امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله مناقب کې لیکلي امام شافعی رحمه الله امام صاحب قبر ته راغی علاقې ته راغلی او قبر ته ورغی بیسیکل جمعہ منز ٹیم سو جمعات کی منز کئی امام صاحب رحم اللہ پا علاقہ کی رف الدین نہ کئی شاگر و نبی تبوس کے حضرت تاسو کو مذہب کو رف الدین دے ولی مونکا اگر دا امام منی پر رحم اللہ قبر تا اشارہ وکڑا علما تا آغا صاحب دا قبر نہ حیاء رازی لیکن آغا مذہب نہ دے امام شافعی رحم اللہ خپل صاحب دا مذہب را گلے امام منی پر رحم اللہ پا علاقہ کی ورطا حیاء ورزی او دا بے حیاء چرا شی پنجسا و بولاڑی شرارت پرند باندی رف الدین شروع کی او بل د دیو پنځ باندې حناب مشرکان دی وي به سره موږ نه کی ټول تغلی شخصي کوي حناب کنه کوي د دیو پنځ تغلی شخصي شرک دی نو په مشرک پسې موږ کی دا موږ نه دی راغله دا تبلیغ د پاره راغله خلک راته وګوري دا موږ راګرځي به دی رښتا
مزرا ګرځي به یو جن جماعتونو کې مپرې کړي مو سورته خپل جماعتونو د شتلل تقرب ولیدین کې شیو به شانت سجدو کې مکو زموږ سي اعتراض نشته غدل دې مرزه خلک مپلا نه تکو پنځه سو کسان ولاړ یو به کی طرح شل اجازه جوړ کړي پنځم توجه وکړئ دا په ټولو مسایلو کې زموږ د پنځم نمبر په کار راځي تاسو ګورئ مولیانو الله استغفر الله مخکې ما نه وګسته بوس وکړو ما ته وي څه وجه رچي دا مسایل کله د حنابلو شافیو سره راشي او مالکیو سره تاسو وایي چې اولا غیر یو لا او چې کله غیر مقلو سره تاسو بیا وایي چې حرام حلالو ما ورته دغه مین وجه دا ده تاسو ګوره دورې حدیث کله د اکثرو ملګرو چا نه کړی به وکړي انشاءالله کله چې باب راشي په کتابونو کې ابواب راځي د رب الیدین او د امین او فلا او فلا مختلف په دې کې زمونږ علما زمونږ مقلدین هغه مذاهب ذکر کی بیا د مذاهب ټولو دلایل ذکر کی ګوره په دې احادیث متعارضه کی اوس هغوی د تدبیر طریقه اختیار کی یار ترجیح طریقه اختیار کی یار جمع بین الروایت یو طریقه اختیار کی خو انکار د حدیثو نه کوي انکار د حدیثو نه غیر مقلد چراش خدای دې وبخ بیا نو هغه وایي دا رف الدین په 450 حدیث سره ثابت دی او دا څوک چې نه کوي سره هیڅ قسم دلیل نشته دا غلط روان دی لګي دی موږ نه کیږي پاسې دا ګوره حدیثونه انکار شو کنه بل طرف نه دا منکرین حدیث دی لہذا دا پغی باندې پټکول لا صحیح نه دی نمبر 5 سلور مذاهب والا حدیث متعارضه کې توفیق تدبیق قائل لی یا جو مین روایت یا ترجیح قائل لی او غیر مقلدین نه انکاری حدیث قائل لی نو مونږ په حدیثو کې یا تدبیق کوو یا ترجیح بازو حدیثو باندې بازو تور کوو یا جو مین روایت قائلو او غیر مقلدین هغه وینا نه رب الدین پر زی دین بغیر مجد کی اتر کې رب الدین یو حدیث هم نشته نو په دې سره انکاری حدیث لازم شو دا خبره مې ویل د اشکال جواب ښه نه مخې لاړ شي دلیل شروع کما نو مقدمه په ټول حدیث پورې یاد کې هفته پورې بیا ورو ان شاء الله ولزم مخ کې وې دلایل وایو خان